نو د پارون چې کوم د ده طرز عمل و د صحت په حواله دی حساس و د ځان د صحت خیال یې ساتلی دی، نو نن د یو توانا او صحتمند ژوند تیروي. نو دا یو داسې اصول دی چې د دې اصول څخه هیڅ صاحب عقل انکار نسی کولای چې د انسان عمل چې دی هغه د ده مستقبل جوړوي. نن چې موږ په حیثیت د فرد یا په حیثیت د انساني معاشرې د اجتماع پر کم مقام باندې یو، مثلا انسان دا خوښوي چې دی د یو پر امنه معاشره جوړه کړي او د خوف او د دهشت هر علامت دی د معاشرې څخه ختم سي. انسان دا خوښوي چې اقتصادي طور دی دی خوشحاله او د ده د ضروریاتو او د ده د مسایلو د مشکلیاتو چې کوم دغه دی مسائل دی هغه دی دی حل کی. نو د دې دپاره باشعور انسان مخکې څه تیاری کوي، د مخکې څه د ده سره د مستقبل غور او فکر او د مستقبل په باره کې د ده سوچ وي او دی پر عمل باندې آماده کوي چې دی دی د راتلونکي مستقبل خوا که د دنیا مستقبلي او که د ده هغه نه ختمېدونکی ژوند د آخرت زندگی د دې دواړو کامیابیانو او په دې کې د یو ښه ژوند د حاصلولو دپاره انساني عمل چې دی هغه بنیاد دی. نو ځکه الله تعالی او موږ ته فرمایي چې ای مؤمنانو، تاسې چې کله یو عمل کوئ هغه عمل خوا که د اورېدو عملی که د گفتگو عملی که د لاسو عملی که د پښو عملی که یو نور داسې حرکتی، نو دا له دوو حالو خالی نه دی. یا خو د انسان پر مستقبل د دې ښه اثرات مرتب کیږي او یا د دې اعمالو په نتیجه کې انسان د هلاکت او تباهۍ سره مخامخ کیږي.